ننګرهار کې کار او ټولنیزو چارو ریاست د حرفوي زده کړو لړۍ تر ولسوالیو غځولې. تازه یې همدغه تېره ورځ د دې ولایت په 4 ولسوالیو کوټ، بټي کوټ، اچین او نازیانو کې 210 تنو ته په موبایل ترمیم او خیاطي برخو کې د TDH ادارې په مالي ملاتړ او ستاسې غږ موسسې په تخنیکي همکارۍ د زده کړو زمینه برابره کړه. د ننګرهار کار او ټولنیزو چارو رئیس مولوي فرید الله حقانی وایي دغه ځوانان به له 6 میاشتنیو زده کړو وروسته د دې جوګه شي چې خپله حرفه کې کار وکړي، ځان او کورنیو ته حلاله نفقه پیدا کړي. زموږ 210 تنه ځوانان او خویندې ورونه هغوی په 2 حرفو کې د روزنې تر لاندې ونیول شو چې نن د هغوی د سنټرونو هغه افتتاحیه پروګرام چې نن عملا د هغوی هغه زده کړې پیل شوې. تقریبا 6 میاشتې پروسه ده. د 6 میاشتنۍ پروسې نه به انشاءالله وروسته به دوی عملا فارغېږي. ننګرهار کې د ستاسې غږ وایي مرستندویه ادارې مسؤل صابر الله مملوال وایي دغو ځوانانو ته به له زده کړو وروسته کاري کیټونه هم ورکړل شي. ځوانان دي چې هغه په شخصي کارونو کې اخته دي او مکتب ته نه ځي، نو دلته به زموږ د دې تر څنګ کې مسلکي زده کړې ورته کوو، دوی ته سواد آموزي زده کړې هم ور زده کوو چې هغه لیک لوست هم زده کړي. د نازیانو ولسوالۍ اوسیدونکی ملک سیال د حرفوي زده کړو دغې برنامې خوشحاله دی. وایي لسګونه بېروزګاره ځوانان به د خپل کار خاوندان شي. لکه دغسې پروژو ته موږ ډېر دغه لرو، ضرورت لرو. اوس نو موږ دا غواړو چې دغسې پروژې چې هر رقمي زموږ دپاره لږه همکاري وکړي، را سره چې راوړي. په حرفوي زده کړو بوخت ځوانان اسحاق احمد او سید ګلاب بیا ورته ځکه خوښ دي چې له وزګارتیا به خلاص او مصروفه شي. مونږ ته موبایل جوړولو ترمیم چار را زده کوي او زه هم غواړم چې راشم دغه کار زده کړم، په آینده کې د خپل کورنۍ او د خپل د ټولنې خدمت وکړم او د حلال نفقه راته پیدا شي. زه دلته موبایل سازي زده کوم، موبایل سازي مسلک را زده کوي. دلته انشاءالله موږ نه به استادان وځي، آینده کې د ولس او د ټولنې خدمت به کړو. د کار او ټولنیزو چارو ریاست د مسؤلینو په وینا چې تر دا مهاله ورسره د ننګرهار په بېلابېلو حرفوي مرکزونو کې له 2000 ډېر ځوانان په زده کړو بوخت دي.